بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د ټولو صافیانو ورونو زه شکریا ادا کوم چې تاسو په دونه شارټ نوټس باندې د تنګی تانې ته دونه لری زه تراغله نو تاسو ته ویلکم وم او تاسو ته معلومه چې په تنګی سرکل کې مندنی کې او په دې تنګی کې یو ګروپ اکټیویټ او ګاډي به تختول غلاګانې دا قسم کارونو پکې کرائم پکې سیوا شیو نو زموږ ڈی پی او صاحب محمد شعیب خان هغه یو ټیم جوړ کړ او دا هغه ممبران ستاسو دړوان دي دي نو په ټیکنیکل او دا ماډرن گیجټس چې دي مینول پولیسینګ دې ټولو باندې داسې یو ګروپونی ولې شو دا شاته ولاړ دي نو د دین ډیر اهم انکشافات مو شو او گروپونه هم تینه معلوم شو او تقریبا لس موټر کارې تینه برآمد شویلې او دا اته لکه روپۍ دي ستاسو دړواندې پرتې دي دی کې دی د داسې ملګرو نومونه واغستل چې څه لا نه دي گرفتار او دا نجیب دی یو او یو داودیان دی نجیب باندې تقریبا 50 کیسه دي په دې کې قتل شته اقدام قتل شته اغوایږي ډکېتی او د دې کې پی کې د پولیس تاړونه علاوه د پنجاب تم مطلوب دي نو د سرغونه دي د سر خپل ګروپ هم شته څه کسانې گرفتار دي څه په سلاکار روان دي د اوځیان دي د ګروپ مرګره دي او د دنم یو درې ګاډي برآمد دي شش دا دي چې په چارسده کې چې دې کومو تاڼو ته پکار دی چې د هغې هغه برآمد ګمتې نه وشي او په چارسده کې د دې ګاډو د دې غلاګانو او د دې شوکو مخنیوي وشي دا د مترې پېښور دی نجیب د مترې پېښور دی او داودیان چې دی نو دا د ګنبتي د تنګي دی او ځینې انکشافات خو داسې دي چې د هغه لا نه انډر انویسټیګیشن دي نو موږ وایو چې هغه کسان ونیسو نو هغه هم تاسو ته دغسې مخامخ کړو او دا ڈی سپی صاحب ټیم چې دی نو دا دې گرفتار کړو بالکل جی بس دا موږ دلته را تنګي نه گرفتار کړی دا دواړه کسانو او بل چې کوم د دوی کو اکیوزډ دي نو انشاءالله دا هغوی د گرفتارۍ دپاره چې کوم دی نو مسعود خان او فواد خان باندې مشتمل موږ یو ټیم دا کړی دی د ایس پی صاحب د نگرانۍ لاندې او هغه چې کوم دی انشاءالله به هم ډېر در گرفتار شي او مزید چې کوم دی نو هم متوقع ده چې د دوی نه به مونږ چې کوم دی نو په سینکړو که نشم ویلې خو انشاءالله چې 20-25 ګاډي زمونږ ایکسپیکټډ دي چې دا نور هم ریکور شي په نجیب باندې چې کوم د قتل دعویداري ده پېښور د پهاړي پورې تاڼې ده او هغه ډیټیل خو به هغوی سره وي خو څومره چې مونږ سره انفارمیشنز دي نو یو ګاډی لپ شوی د پنجاب نه او هغې پسې کوم خپل مدیان چې راغلي وو نو هغه بیا چې کوم دی نو په پېښور کې قتل شوی وو چې د هغې دعویداري په نجیب باندې او نورو کسانو باندې ده نو نجیب چې کوم دی نو دې پکې تر اوسه پورې مفرو ګوره دی کې دا یو خبره ده چې دی اټک ته پېښور ته ملکنډ ته سوابی ته نوخار ته مردان ته اسلام آباد پولیس ته بنو ته تنګي ته چارسدې د ټولو تاڼو ته پکار دی د دا کومو تاڼو نمونه چې ما واغستل نو په دې کې د دې جرمونه شته او دې په هغې کې انوال دی باقی که باقی ده نامینیت ده نه دا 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 غده دا زلی خواده کرده ده چه دا می اخیری زل ده خود دی دا دی نلوان دی یو شپگته پیره جلم تلی ده او گرشوی دیره پیره ده او دی زی که یو انترستنگ خبر دا ده چه دی با دی خپل انتاروگیشن که اکڑه لا چه دا تنگین دا کمگاڑه تلیو نو دی وی چه مون دا دوانا گروپ چه ده مون دیم تا میانو لطلو هلته په یو شاړه کې موټر ولاړو ډېر ښکلی نو دا خو زمونږ ښکارو نو هغه میان هم په ځای پرېښود هغه ګاډی هم بوته او دا به اوس ورو ورو ښکاره کېږي خو دا ډی سپي صاحب چې څنګه وو چې د مونږ د دې نومونه ټولې دغه ته پاس کړي دي تاڼو ته دا کوم انفارمیشن چې مونږ ته راغی او هغې ووي چې او دا مونږ ته مطلوب دي نو داسې نور به هم د دې انټاروګیشن کې روزي چې کم کم ځای ته اوس په کم کم کیس کې پکار دي دا یو د دې پروفیشن دی د ډېر وخت نه را روان دی او د دې په دې جرایمو کې داسې هم شوي دي چې دوی په پولیسو هم ډزې کړي دي او پولیسو سره هم مقابلې شوي دي
نو دا لوکی گینگ نه دی دا خو خطرناک گینگ دی نو ته صبح خود ته مونږ دا وای چې د اټک او د اسلام آباد دا غي کیسونه مونږ سره دی او دا چې سونه سونه انټروګیټ کیږي متعلقه تانو سره نو بعضی وخت مونږ سره په یو کیس کې مطلوبی خو چې دا ته انټروګیټ کی د اغه نوري واکی په خپل روزي شهر ما غفلانه واکی هم کړي او فلانه هم کړي وا نو د نوري امکان او امید شته دي سړي دا هم راته وایي لکه مونږ دا سیمینو پولیس چې سیمینو پولیس چې د خپل کوشش وکړي دا راته کم چې سماج دښمنه نه تر دې کار لیفټر دي کم دغه دې پیو دی اګه کې او بیا چې نو د عدالت د طرف نه چې نو هغه بیا بل کې شي نو د عدالت د پاره خو دغه دی چې کمې پوری یو سړی ګیلټی نه نو هغه معصوم کنسیډر کوي اکیوزډ چې دی نو دا فیورټ چایلډ آف لا دی او پولیس خپل کوشش کوي چې دی سزا کی نو چې عدالت ته پوره ثبوتونه پیش شي نو سزا شي ځکه دا جیلونه ډکم دي